السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ منوالو دا زمون لکی غنتی کلے دے او زمون وڑا غنتی پانڈانا رازے چی تاسو مانے نن تدی سندری ویزٹو کم رازے ما سرا او زمون پا کریشا کورم ابتتائی شوید رازے چی پتا سم مٹی آئیو کم زم مٹی آئیو کم رازے ما سرا رو رو دا زمون تا مراد لا دکان دے او دا زمون کور دے او دا والا را روانه او دا زمون بای پاس روڈ ده او دا گور مراد کاکا پلیزر بار نور تا یخره تا بوتلو سیزن ناروان ده دا که ابتتا شورو ده او دا رنبی بلاکونه که خودو دا پرخاد استاس پر جوڑی او تا صدام پنگرانه که دا گور دا پکه دما روڈ ناسته دا نور لالاگان پکه ناستی گورا دا لاده خوشا لکا خیر ده دا دا مننا الله دې خوشاله کړي او جهان مننا او دا ته پر حد لا کور جوړیږي په دې ګرانه ګرانه کې الله دې ولا نورم حکمت ورکړي چې نورم